بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس قل داسی اوایا اے پیغمبرہ او اے دا قرآن ہر مخاطبہ اے دا قرآن ہر اوریدون کی داسی وایا نو اللہ با دے حفاظت کی اعوذو چیز پناہ والم برب الناس پا اغا تربیت کون کی او پالون کی دا انسانانو عرب دے پالنا کون کے دے نستا حفاظت بم کئی خواہ ملک الناس او دارنگی پا بادشاہ دا انسانانو پناہ والم الہ الناس او پا معبود دا انسانانو باندے پناہ والم من شر الوسواس دا شر دا وسوسی ورچون کینا چی اغا شیطان دے خلقو تا وسوسہ ورچی الخناس چی بیا بیا راتلون کے دے خناس من بیا راتلون کی بخاری شریف کی حدیث تے اغی کے آزان یاد کرے دے لیکن بعض علماء اغی پا کے نور نیک اعمالم یادی بخاری شریف کی حدیث تے چی کل آزان شروع شی دا شیطان تختی دا کلین تختی او دا دے تختی پا دوران کے دے چی کم دے دا بخاری حدیث تے چی لہم زراتن لہو زراتن دے پلار دماکیم کئی پٹاخے نخلاسی خپل بعد دمر پا درز باندے چی کم دے خلاسی پٹول لار درزار شروع کری دا درزار والے کئی امام بخاری فرمائی چی دا آزان کلمات وانوی دا دا باندے دمر بدلئی نو دے بعد اچھائی او دمر پا درز باندے اچھائی چی دا لوڈ سپیکر آواز نتیزی اگا خمونگا تاسوی نورو چی دے دا آزان کلمات وانوی چی آزان ختم شی نو ساوالی سایزی رازی دیر خوشحال شی چی زکاروش نو بیارا واپس شی حدیث کے رازی دا بخاری حدیث تے چی بیارا واپس شی او جمعات ترارسی دلتا کی مولی سے پسی چا اقامت شروع کی بس بیا تختی منڈی چی اقامت ختم شی بیارا واپس شی نو چی بیا مولی سے پسی جمع کی سوک پلاڑی اغتوی اذکر کذا اذکر کذا ایلکا چی خاخی دی پٹی کے پریخی دا کروڑی دا خودی خبر جمع اللہ چی راتلی ورد رابند کی دا دکان چی اتالا دیا چولی کندی دا چولی بائی سڑے شکی مزاج زمین دی علاقہ کی یو چی تکیو لنڈیمو اگر چی ببر زنزیر تا دکان تالوا چولو نو بیا بیا تالا پا دوار لاسونی اوز بڑن بشخ پی بیوچتی نو دتم وسوسی ورچی چی دکان تا تالا چولی زوڑن شور پوری نیسی نا کولاو نہیں پاتی شوی نو بیا حدیث کے رازی دا بخاری دقا حدیث تے چی دا تا پتہ نلگی چی درے رکات میں اکلل کا دو میں اکلل درے میں اکلل کا سلور میں اکلل غریب شاشو پنچ کی پاتی دا شیطان وسوسی دی نو دا نیک عمل سر دے تختی او دا غی دا ختم دون بعد بیا رازی نو دا کدا تخناس ہوئی چی بیا بیا راتلون کے دے ازلی دشمن دے پریدی دینا چی سنگا خواشی نو بیا راشی حملو کی اللذی یوسوس فی صدور الناس دا نیکانو خلقو پسینو کے وسوسی ورچی من الجنت نیکانو جناتو تم وسوسی ورچی والناس او نیکانو انسانانو تم ورچی یا من الجنت دا وسوسی ورچون کی چی دی من الجنت دا دا جناتو نم دی دا شیاطوین چی زرکی وسوسا چی والناس او دا دا انسانانو نم دی چی شکل او صورت دا انسان دے ظاہر لیکن عمل او کردار دا پا معاشرہ کی دا غد سدے دا شیطان دی خلق پا غلط لار باندے چی کم نے سیب ورچی دا قوم ذہن خرابی دا قوم ذہن دا دا عالم و دا مولا خلاف جوڑی دا دیندار طبقے خلاف جوڑی او دا تاثر ورکی چی که خزر ازی نو دستڑی مشی پزے خیر دے غل غیگ ورکو نا خیر دے دا کو منگو بیا دا غد سکو صفتون بکو جنائی بماتا اگر پا سٹیج باندے برا گڑای اولکانو تبوئی چی تاسو کی پا دیکم سجاس رانگے نو دا سر سڑی نیا بیا تاسو دا خبر شروع دی لہذا اللہ فرمائی چی من الجنتی یو خو اگر شیطان دے چی پا نظر نرازی والناس بل اگر شیطان دے چی شکل و صورت دا انسان دے خو عمل او کردار دا شیطان دے تا اغا کارونو تا امادہ کئی چی کم کار او ذمہ داری دا شیطان دا اغا دے چی کم دے سے پورا کئی نو دوارا قسم دی جنی شیاطوینم دی انسانیم دی رب کائنات استاسو دا ختم پخپل دربار عالیہ کی قبول و منظور کی اللہ دی دا انتہائی مبارک کی او دا دی دوارا قسم شیاطوین دی اللہ زمونگا حفاظت چی کم دے نصیب فرمائی